ننګرهار والی حیات الله حیات د دې ولایت د برېښنا حج او کاپو رئیسانو او یو شمېر علمای کرامو په ملتیا د تلې په دیرشمه د لغمان ولایت مقام کې د دې ولایت د والی محمد اسف ننګ سره د نغلو برېښنا ستونزې د اساسي او لنډمهالې حل په موخه ناسته وکړه. ننګرهار والی حیات الله حیات وویل چې د دې ولایت علمای کرامو د برېښنا ادارې او یو شمېر مخورو په همکارۍ هر مهال د برېښنا ستونزې حل په موخه هلې ځلې کړې دي. هغه زیاته کړه همداراز د برېښنا شرکت عمومي رئیس سره د اساسي حل په موخه هم په شمیر موضوعاتو خبرې اترې کړي او هیله یې خوده چې په پلي کېدو سره به د برېښنا لینونو پرې کولو ستونزه د تل لپاره حل شي. لغمان والی محمد اسف ننګ وویل چې د ولسونو د استازو په وړاندیزې د بادپخ سیمه کې د برېښنا ستونزې د حل په موخه له نظامي چارو څخه ګټه نه ده اخیستې. هغه زیاته کړه وروستۍ هڅه کوي چې د علمای کرامو مخورو او نورو په همکارۍ د برېښنا ستونزه حل کړي. دواړو مشرانو د ننګرهار او لغمان ولسونو څخه مننه وکړه چې د برېښنا پرې کېدو سره سره د لسو ورځو څخه زیات حوصله وکړه خو ډاډې ورکړ چې هر مهال د ستونزې حل په موخه اقدامات کړي. دواړو مشرانو د برېښنا شرکت اړوند د نیول شوو کسانو د خوشې کېدو د برېښنا اړوند ستونزې لنډمهالې او اوږدمهالې حل په موخه هم په بېلابېلو نیول شوو پلانونو خبرې وکړي.